ستړی ماشی دا سیمه د تر وړل دا پیرو چې توسي بوخال کو تک سه چې دا ویلې دا او خلکو ته دا کومه فائدہ ورکړي نو نن ویډیو کې به تاسو ته پیرو بری کې خبره کوم دزو کې کوم دی ولا والر دا غبره کې ټول خبره کو دا ویب سټ تاسو ته درکړه دا او خلکو ته یی چې دا ویب سټ موږ دایته نه درکړه نو زه دې ته رونه چې دا تاسو ته څنګه نه درکړه ان ایف ٹی مارکیټ پلیس بری کې به خبره کوم دی ولا کوم دا اغه نه علاوه کوم دا پروپل دا غبره کې بلش خبره کو نو دا ډېر ضروری دی ویډیو کې کدا تاسو خلکو ته ضروری نه کړو نو هغه تاسو ته چې موږ ډیسکاټ باندې فالو کوي یا کوم دې کوم طریقې کړې دي نو هغه ان ایف ٹی مارکیټ پلیس کوم دی ولا دا هغه به تاسو ته وښوم ټول نه پہلا والټ بری کې مو تاسو خبره کوله تاسو ته زو وښوم چې دې کوم ملټی چین والټ دا هغه تاسو ګوګل پلی باندې کتای شي او کوم د اپ سٹور باندې دا او ای پی کی تاسو ډاونلوډ کوای شي دا څمره اکشن باندې لیسټډ دا هغه تاسو ته شوم دا تقریبا څلو اکشن باندې لیسټډ دا پین کیک سوپ کې شامل دا اور کته سی کتن غوړی نو دز کې بزت استا بیا یو شو حکم دا پیرو چکم والټ دا هغه کې بزت استا کوم اولانچ دا بیناس مارچین دی ایتریم دا خولی دز کې تاسو کوای شي تاسو سپورټ کوای شي پولیګون والا چې شو دا آر شه دونه ایر کړه دا نو دا ټول دی کوای شي اور والټ چکم دا ډیجیټل اسټ دا هغه دی پرا دا نه د پچار چې دا چتن رغول دا کتم رغول دا یا خالق دی بری کې چی اې دی پر صرف دا پچار دا چې پهلا روشه اور پهلا پیسې او خلا قدویم ځل دی پیسې او خوستي به بده موږ خفا شو اور دز کې تاسو پرایویټ کیا کتای شي اور تاسو دا ګوګل پلی باندې ډاونلوډ کوای شي اور اپ سٹور باندې دا کتای شي ور سره بده خبره کیږي چې پینکیکس ویب باندې څنګه لیست دا اور کله به خلک خولي پیرو سویپ چکم والټ دا غو ته تست دی کې شو دا به خولي څنګه اور خلک چې انسټنٹ سویپ چکم دی کې دا یا دی کې وبله طریقہ دا دا چې مو پکې مندلی دا هغه دا چې دی چې موږ ان ایف ٹی والټ چکم دا غي سره رابطہ وکړو اور خلکو ته وایو چې موږ لږ خپل طرف ته وغوړه نو دا کوم سوشل میډیا لینکونه تاسو کتای شي پیرو ولا هغه خمه خاطو سي فالو کوي اور جوائن کوي اور خلکو سره خبره وکړي یا دا دا ویلې اور چکم ان ایف ٹی چکم دی هغه بری کې بو کریټ کوي بو تاسو اور چکم نوی ان ایف ٹیز دی هغه تاسو د زونه کتای شي اور هغه کوم فائدې دی هغه د زونه تاسو تیر کړی دی نو دا وکسي ټولر کړی د زونه چکم پرشن آر دی سمره چي دی هغه تاسو مخکې کوای شي که تاسو نور کتن غوړی نو هغه تاسو کتای شي که تاسو نه کتن غوړی نو هغه د زونه تاسو تدر کړه دا صفا خدا متاشر نه لاګي ځکه چې پته نشته چې ویلې شخیج لګیا دا د دې وجه نه شخیج مو لپټاپ کا پہلا نه دا غاسي دا او د زو کې تاسو کوم کټګریا کتای شي اور که تاسو پیرو ولا دا کوي نو هغه کوای شي پروپل ټوکن چکم دا اب زه تاسو ته شوم چې دا چې تک لیسټډ دا ټول نه پہلا خو بایننس سمارټ چین سپورټ کوي بلاک چین دا یا 8 بلین پروپل خلکو سره دی اور دا کوم اسویټډ اپلیکیشن دا او تاسو ته پد د چپیرو ولا نیټیو ټوکن دا اور دا تاسو بی ایس سی کې اوپن کوای شي د زونه صفه کلیک کړئ تاسو ته بی ایس سی سکین کې روشي چې دا څه شدا اور د ټوکن څه شدا د زونه تاسو کنټراکټ اډرس رو خوستای شي خولي به څنګه په پین کیک سویب دا چکم ټوئیټر دا پیرو ولا هغه تاسو فالوورز کې کتای شي فالو کوای شي اور د زونه تاسو هغه کوای شي ان پہلا به تاسو ته پین کیک سویب کې شوم چې دا پین کیک سویب کې دا چشا پین کیک سویب کې څنګه دی ویلا روبو سي تاسو هغه تاسو خوستای شي د زونه ټوکن ولا کنټراکټ اډرس مو د زونه کاپی کړو نو تاسو ته سفارو غلو چې دا کوم ټوکن دا د زو کې تاسو پیسٹ کوي چې آ تاسو ته پہلا نه ایڈ کړه دا نو که تاسو ایڈ کړه نه نو د زو کې بي او ایس ڈی تاسو کتای شي چې یو چکم ټوکن دا هغه څمره پیسو بربار دی یو چکم دا هغه دمره اماونت دا تاسو سره ډیر ټوکن ډیر خوستن غوړي نو د زو کې تاسو دا اوخلي اور د زو نه تاسو کوم والټ کنیکټ کوي هغه نه بعد تاسو دا چکم دا اوخلي د زو کې پین کیک سویپ باندې اور نه نو ویډیو کې تاسو دا وښیلو پین کیک سویپ باندې دا خوستای شي نو بلې ویډیو کې تاسو ته شاون چې پیرو دا چا اور خلکو ته کومه فائدہ ورکړي نن ویډیو کې دا غمر ډیرو مخه مو شا